بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة النساء آیت نمبر 95 تم تمنگ رسیدلی او د الله په توفیق او دغه پر رحم او کرم سره د دینه مخکې چې د روانو آیتونو باره کې خبر وکړو، هغه ملګرو ته چې کوم په دې مبارک مجلس کې ناست دي هغوی ته دا د تسلی او د خوشحالۍ دپاره خبره چې دا کوم تجارت چې تاسو شروع کړی د الله سره په دې مبارکه میاشت کې او د هغه دا کتاب زده کول، نو دا تاسو د لویې برخې خاوندان یې چې الله تاسو ته نصیب کړي، نو دا معمولي مه ګڼئ. او کله چې انسان ګوره د نعمت قدر ونه کړي، الله ته هغه نعمت وایي. لکه دا داسې عامه خبره مه ګڼئ. د روجی په خوله یو سړی د الله کتاب زده کوي، نو روجی څومره ښایسته تېره شي. زمونږ یعنی چې حقیقت ته ووایو، کله نا کله چې د رمضان د 29 نه د 30 شي او په 29 باندې ختم وشي، نو د یو ورځ بیا نه تېرېږي. د 30 دومره عادت شي سړی دغه مجالسو سره او دغه درس او تدریس سره. حل شو ستاسو مسئله؟ نو سړی عادت شي د دې مجالسو سره بیا په وخت نه تېرېږي. زه کله نا کله سوچ کوم، زه هم د کوم خلک چې اوده پراته یي دغه بېدینه، او دا کوم چې په دې بازارونو کې ګرځي او یا اسې په دې رو کې ناسي، چې دوی باندې به دا وخت څنګه تېرېږي؟ ځکه چې دا روژه د خو د دې دپاره چې سړی پکې څه نه څه عبادت کوي. نو الله موږ ته هغه لار او هغه طریقه برابر کړې ده، الحمدلله. نو د دې نعمت قدر کوي، او نعمت چې دې کله هم بې قدري وکړه، الله هغه نعمت د سړي نه هغه الله دغه سړي نه وایلي. نو الله دې د مرګ پورې موږ د قرآن زده کوونکي وګرځي، او الله سبحانه وتعالی دې به موږ پوه کړي، الله دې به موږ د عمل کولو توفیق راکړي. او هر ماښام په روژه کې، هر ماښام روژه ماتي ټیم کې، الله ملایکو له یو لیست ورکوي د نومونو، چې دا نومونه والی دي که پلانې او پلانې پلانې د اور نه آزاد کړي. هر ورځ د ترتیب رو جماعتی ټیم کې دغه لیست ورکړی کی، نو الله سبحانه وتعالی دې پکې زموږ د نوم راولي، او الله دې زموږ د مشران، زموږ کشران، زموږ د بیبیانې، زموږ د بچی، موږ ټول دې الله د اور نه آزاد کړي. نو اوس په دې شپېته نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی د منافقانو باس به کوي. باس به اوس د منافقانو کی وجه دا گی دا دا لکه سنگ چی یهودو دا اللہ پا احکاماتو کی چون چرا کری دیو منلی ندی، نو منافقانو ندی منلی. دو خو ظاہر کیسے ہاں کری دی، باطن کی خدام کافران دی. نو اس طرح دی حال تا گو رزا دام دا یهودو نسکم ندی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، أي تنقر أغا كسانتا چه گمان كي دوي چه بشك دوي إيمان لري بأغا كتاب چه نازل كده شوه ده تاتا وبأغا كتاب چه نازل كده شوه ده مخكستانا. گور اللہ تا گمان ہوئی،
يزعمون دا دوی گمان دي چې موږ ایمان راوړی دی ځکه چې حقیقت کې خو دوی ایمان نه دی راوړی. يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت غواړي دوی چې فیصله ویسي طرف د شیطان ته د دوی حال دی. وقد أمروا أن يكفروا به أو حال دا چې حکم شوی دی دوی ته چې کفر به کوي په هغه باندې په چا باندې په شیطان باندې. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا أو غواړي شیطان چې گمراهی دوی په گمراهی لري سره د حق نه دي کې حال د منافقانو بیانې دعوه په خوله باندې څه ده چې موږ ایمان راوړی فیصلې چا له وړي طاغوت له شیطان ته فیصلې وړي. د دې په شان نزول کې بیا علماو یو څو واقعې بیان کړي دي خو خلاصه دا ده مختصر خبرې چې کې بیا دا ده چې یعنی بعضو منافقانو چې کله څه مسله به ورته راپېښه شوه نو فیصلې به په یهودو او په مشرکانو باندې کولې او مسلمانانو له به فیصله نه وړه حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندی و نو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې به فیصله نه کول او قرآن ته به فیصله نه وړه صرف په خوله باندې ایمان و. نو الله وایي دا اوس څه ناشنا ایمان دی چې په خوله باندې ایمان او فیصله نه الله ته واپس کړي او نه د الله پیغمبر ته واپس کړي او دا د شیطان په لار روان دي کنه او شیطان غواړي چې دوی گمراه شي او د دې حق نه لري شي. واذا قیل لهم تعالوا او کله چې وویل شي دوی ته راشئ الى ما انزل الله والى الرسول هغه څه ته چې نازل کړی دی الله او رسول ته رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا نو اینی بته منافقانو لره چې اوړي بستانه په اوړېدو سره یعنی کله چې منافقانو ته وویلی شي چې فیصله به چاته واپس کړو قرآن او حدیث ته د الله کتاب ته به یې واپس کړو پیغمبر ته به یې واپس کړو. الله وایي منافقان به ویني چې اوړي پټیږي تختي منډې وایي ځکه چې دوی ده د تابعداري د دعوه د صرف خولې پورې ده جبه باندې ده اخو عمل پکې نشته. فکیف اذا اصابتهم مصیبه نو څنګه به دوی کله چې ورسیږي دوی ته یو مصیبت بما قدمت ایدیهم په سبب د هغه ګناهونو چې مخکې لیږلي دي لاسونو د دوی. الله وایي اوس که چېرته په دوی باندې یو مصیبت راغی یو عذاب پیری شي دغه عذاب د دوی د دې ګناهونو د لاسه وي نو د دوی به څه حال وي بیا به رامنډې وایستا خواله کنه ثم جاءوک یحلفون بالله بیا به راشي یا بیا راشي دوی بیا راشي تا ته چې قسمونه کوي یحلفون بالله په الله باندې او دا د منافقانو غټ صفت دی چې دوی قسمونه ډېر خوري. منافق سړی قسمونه بې ضرورته ډېر خوري. قسم کې به څه وایي ان اردنا الا احسانا وتوفيقا چې اراده نه ده کړې موږ مگر په دې کار مگر د نیکۍ او د جوړ جاړي یعنی زموږ اراده د څه وه د جوړ جاړي وه. او همیشه منافقان دا دعوه کوي چې زموږ اراده د جوړ جاړي ده دا څنګه یعنی موږ د په منځ کې چې اوسیږو د دې لپاره اوسیږو چې د ده زړه م ساتو د ده م ساتو چې تاسو یو بل سره یو یی اتفاق د راویستو یې موږ کوشش کوو. نو که چېرته یو مصیبت په دوی راغی یو عذاب پرې راغی نو بیا به چې کوي پیغمبر خواله به راشي چې زموږ دې په الله قسم وي موږ خو څه غلط اراده نه وه او موږ خو د نیکۍ اراده کړې وه او موږ خو د جوړ جاړي اراده کړې وه او دا په موږ باندې عذاب راغی او دا سخته راغی. اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم دا هغه کسان دي چې پوهیږي الله په هغه څه چې په زړونو د دوی کې دي فاعرض عنهم نو مخ واړوه د دوی یعنی توجه ورته دومره مه ورکوه خپل کار به مه خرابوه ته خپل دعوت کوه. دې کې زموږ ټولو دپاره نصیحت دی د هر چا خبرې ته خو مه ودرېږي. الله پیغمبر ته وایي فاعرض عنهم حالانکه دې منافقانو څه څه نه دي ویلي د پیغمبر په باره کې دوی کومه ګستاخي چې کړې ده کنه نو سړی ورته حیران شي سره د هغې
الله وي مختي واړه بس پرېږدم ځکه که ته په دې خبرو کې ولګېدي نو دعوت به دنه څه شي دعوت به دنه ګډوډ شي نو دې کې زموږ دپاره نصیحت دی چې هر سړي ته مه ودرېږه او د هر چا د خبرې جواب مه کوه بلکې د ټولو نه ښایسته جواب کله نه کله سې هغه غلې کېدلي د ټولو نه ښه جواب بله ده ګوره هر چاله چې جواب ورکې که نه نو دا سړی دي د خپل مقام کو کله به سړی غلی کېږي ځکه چې دا مخامخ سړی د دې لایق هم نه وي توله جواب ورکي دا مو یاده کړه ګوره د خپل عزت به هم خیال ساتي دا خو دنیا ده څوک به ستا باره کې وایي چې دی دسې دی دی غل دی دی ډاکو دی دی فحاش دی دی دا دی دی دا ته به د هرې سره صفایي نه کې او بیا چې هغه کسان چې هیڅوم نه دي هغوی سره ته صفایي شروع کړې معنه ده چې زما استا لیول یو دی ځکه زه صفایي کوم او دا چا یو تصویر نشر کړی و په نیټ باندې هغه خبرې زما په دې زړه ډېر اثر کړی و د سپیانو د منډو مقابله ده سپی ځغلی نو کم ځینې چې هغه سپیډ شروع کېږي دسې وړې وړې کوټګۍ جوړې کړي په هغې یو یو سپی ولاړ دی په هغه یو کې ازمرۍ ودرولې د ازمري هم مقابلې ده اوس ازمرۍ راوس او چې هغه شپېلی ووي نو هغه ټول منډې کې ازمرۍ منډې ده وایي ولې ځکه چې وایي دی دا وایي که زه دوی سره منډې وم زما شان کمېږي او زه به د سپو په منځ کې منډې وهم دا اوس خبره اسې دې خبرې زما په زړه ډېر اثر وکړو ما دا ناشنا خبره هر چا سره سړی مقابلې نه کوي نه هر چا سره سړی صفایي نه کوي دې سره کله د سړي شان څه شي هغه کم شي د یو نیم سړي به جواب درې چې پرېږده او دا چې دې پرېږو دې دې ښه لیونی کړو ځکه چې هغه ښه دغه کې شو چې وګوره ما پسې خبرې هم وکړې ما د ده د شرمولو کوشش هم وکړو الټه دا چې هغه ماته د سره ګوري نو سره به غوږ نه کري نو دا د ټولو نه ښایسته جواب وي کله نه کله غلي کېدل فاعرض عنهم پیغمبره مه غواړه او دوی نه پرېږده وایي وعظهم ها نصیحت کوه دوی ته نصیحت به نه پرېږدي وقل لهم في انفسهم قولا بليغا او وایه دوی ته په باره د ځانونو د دوی کې خبره تاثیرناکه دوی ته داسې خبرې وکړه چې د دوی په نفسونو باندې څه وکړي اثر وکړي وی یاره په باره د ځانونو د دوی کې ورته ووایه چې د ځانونه د اور نه بچ کوي ځانونه د الله د عذاب نه بچ کوي اوس الله دا خبره بیانوي چې دا پیغمبر دې دپاره نه دی چې دا معاسي درلېږلی او یا دی به تنګوي لکه څنګه چې منافقانو تنګو پیغمبر دې دپاره لېږلی کېږي چې د ده خبره ومنلی شي وما ارسلنا من رسول او ندی لیگل منگا هیس رسول الا لیطاع باذن الله مگر دلی دا پر چی تابیداری اکڑیشی پا حکم دا اللہ سر دی دا پر پیغمبران رازی چی دا پیغمبران سوشی تابیداری اکڑیشی پیغمبران دی دا پر نرازی اللہ وی چی منافقانو پشانی تنگ کئی پیغمبران دی دا پر نرازی چی پالتو سوالون تیو کلک یهودو چی کڑی پیغمبران چې راغلی دي د دې لپاره راغلي چې د دوی د تابعداري وکړی شي بإذن الله په حکم د الله سره یعنی د پیغمبر په تابعداري باندې امر هغه الله کړی او دقه انسان دی چې د ده هره خبره اغېستې کېږي او د ده هره خبره صحیح ده د دې نه علاوه په امت کې که د غټ نه غټ انسان دی نو دا هغه په تابعداري کې شرط دی شرط څه دی چې خبرې د قرآن حدیث خلاف نه وي یاده کړئ دا خبره که غټ نه غټ انسان غټ نه غټ انسان په دې امت کې د هغه تابعداري ته داسې نشي کولی چې د الف نه د یا پورې چې څه دي هغه ولا معنا نه منی به ولا هغه چې د قرآن او حدیث موافق وي او یا خلاف نه وي هر چا خبری چې قرآن او حدیث خلاف شي هغه ولا پرېږدي که هغه علما دي که امامان دي که پیران دي که مریدان دي که بزرگان دي او که هر څوک دي ولو انهم اذ ظلموا انفسهم او که چېرته دوی
کله چې ظلم وکړو دوی په خپلو ځانونو باندې څومره مهربان رب دی. ګوره د منافقانو باره کې دا وایي، حالانکه دې منافقانو د الله او د الله پیغمبر باره کې څه ویلي دي، څومره ګستاخي کړې ده. خو الله وایي دوی له پکار وه چې داسې کړی وی، او که چېرته دوی کله چې ظلم وکړو دوی په خپلو ځانونو باندې جاءوک راغلي وی تا ته فاستغفر الله نو بخنه غختله وی د الله نه واستغفر لهم الرسول او بخنه غختله وی دوی لره رسول لوجدوا الله توابا رحيما نو خامخا مندلی به وی دوی الله لره توبه قبلونکی رحم کونکی. پکار دوی له دا وه چې یو ګناه تې وشوه غلطي تې وشوه اوس په ګناه پسې ګناه خو مه کوه، کنه راشه د پیغمبر خواله د الله نه بخنه وغواړه. بیا پیغمبر ته ووایه چې هغه درله هم بخنه وغواړي. د چا نه؟ د الله نه. نو پیغمبر هم دا بخنه چې غواړي دوی له نه، دا د الله نه غواړي. پخپله خو پیغمبر په لاس کې دا نه شي چې د ګناه وبخي. بل دا چې دا خبره دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند پورې خاص ده، د مرګ نه بعد نه ده. په دې باندې اجماع ده د مفسرینو، د اهل سنت والجماعت او د اهل الحديث او سلفیانو چې دلته مراد هغه داري چې دوی راشي ستا خواله کله چې ته په دنیا کې ژوندی یې، دا هغه وخت خبره ده. او تاته دا وایي چې اے پیغمبره الله ته ووایه چې موږ له بخنه موږ ته بخنه راکړي. دا مطلب دی، دی دی دا مطلب نه دی چې دوی پیغمبر ته دا ووایي چې زموږ ګناهونه وبخ، او نه دا مطلب دی چې بیا ستا قبر له راشي او تا ته چغې ووایي چې الله نه موږ له بخنه وغواړه. دا پکې نشته. دا د ځان نه تفسیرونه د قبر پرستو او د صوفیو جوړ کړي دي. نو که چېرته دوی دا کار کړی وی الله به بخلی وی، بخلی به وی، دومره مهربان رب دی. لوجدوا الله توابا رحیما، خو دوی دا کار خو نه دی کړی. اوس الله سبحانه وتعالی بلې خبره بیانوي او ډېره اهمه، ډېره اهمه د ټولو مؤمنانو لپاره خصوصا، هغه ده فلا وربك لا يؤمنون. بس داسې نه ده، وربك قسم دې زما پربستا، قسم دې زما پربستا. الله دې چې قسم خوړلې دې په خپل ځان باندې، او الله له جایز دې چې قسم وخوري په ځان یا په خپلو مخلوقاتو باندې، او مخلوق له نه دي جایز چې د خالق د نوم نه علاوه د بل چا په نوم قسم وخوري. الله کله د مخلوقاتو په نوم قسم خوري په مخلوقاتو خوري، او په هر مخلوق نه خوري. کله چې الله په یو مخلوق قسم کوي نو هغه یو ډېر اوچت مخلوق. قسم خوري الله چې قسم دې زما په رب ستا، لا یؤمنون چې دوی مؤمنان نشي جوړی دی، حتی یحکموک فیما شجر بینهم، تر دې چې فیصله کوونکی جوړ کی تالره په هغه څه کې چې اختلاف راغلی دی د دوی په هغې کې په منځ د دوی کې، حتی تر دې چې یحکموک فیصله کوونکی جوړ کی تالره فیما په هغه څه کې شجر بینهم چې اختلاف راغلی دی په منځ د دوی کې. اختلافات و فیصله به په چا کوي؟ په پیغمبر باندې. دا هغه وخت پورې مؤمنان نشي جوړېدي. اوس هم د اختلافاتو مسله چې راشي په چا به فیصله کې؟ قرآن او حدیث باندې مخکې آیت تیر شو، په پیغمبر باندې به فیصله کې؟ نو پیغمبر خو دنیا نه تللی، حدیثونو ته واپس شه، کنه رد دی په منکرین حدیثو باندې. نو چې حدیث څه لري ګرونه پاتې شه. اوس دلته الله وایي دا هغه وخت پورې دوی مؤمنان نشي جوړېدی چې څو پورې په پیغمبر باندې فیصله نه یې کړي. نو چې حدیثونه دې ته ختم کړو نو فیصله به چا کې؟ فیما شجر بینهم، په هغه څه کې چې اختلاف راغلی دی په منځ د دوی کې، د اختلافاتو فیصله به په پیغمبر باندې وکړي. نو بیا ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت، بیا به نمومي
پزرون خپلو کی تنگسیا یا بیا ونمومی پزرون خپلو کی تنگسیا دا آگا سن چیتا فیصلہ کردی دا دا اس را اہم خبر دا گورے صرف پیغمبر تا خبر واپس کول نگی پیغمبر تا دی واپس کرا خبر فیصلے اکڑا نوچی زردی پی تنگ نشی گورے ذکر چی دا باز خلق چگه وئی دا شریعت خوچی کل فیصلہ شریعت لویسی کرن او اگر فیصلہ دا دا خلاپی او دا تا بکی تاوان ملوش نال تا خود دا مسلمان زن تا ویسا خوبیلے نشی نور آروانی او زلے سی زلے تنگی زلے خبر اللہوی نا دا خود مومین شان نل شریعت لدی خبر ویوڑا تا تا نقصان ملوش بیا با مستاز لقوش آلا دیکھ جدا فیصلہ دا اللہ دا او دا اللہ دا شریعت تا او دا اللہ پا شریعت کی دا چاس رزول ہم زیادتے اغنی کی ویسلیم تسلیم او غال کی دی پا غال خودو سرا دیتا پا غال میکی دی بیا دا با عملی کی اصرف دیسی نلے چی خبر دا اوشو دری کارشو فیصلہ با واپس کی شریعت تا پیغمبر تا قرآن تا ہاں دوی زرب پی نتنگی غالو پکی دین عمل بپکی دب عملی کے وس اللہ دا خبر ذکر کی چی دا تابیداری دو مگران خونو سمر چی دی منافقان وزان تگران اکڑا ولو انا کتبنا علیہم او کچر تا بے شک منگ فرز کڑے وی پا دوی باندی ان اقتلو انفسکم دا چی قتل کی زانون اخپل او اخرجو من دیارکم یوزی دا کورون اخپلونا کچر تا اللہ پا دوی دا لازم کڑے لکا پچائی چی دا لازم کڑو و بنی اسرائیلو بند اللہ وی کچر تا دیسے حالات ما پا دوی راوستے وی ما فعلوه الا قلیل منهم نبوی کڑے دوی دا کار مگر لگ دا دوی نا نووس اگر دینداری اسان دا کنگران دا اسان دا اللہ وی دی اسان دینداری کم دوی چیرنو آخوا دی اخوا دا او نیمن سر پوخانو پشان سق احکام خوال اللہ نی دیرہ لے گری دا چی کم دی اسانو تنی شیٹنگی دی کہ آگا سخت احکام راشی نو دیو بس حالی دی ولو انہم فعلو ما یعظون بی او کچر تا یقینا دوی کڑے وی آگا سر چی نصیحت کولیشی دوی تا پاغی سرا لکان خیر اللہم خامخ داب دیر غرب دوی لرا و اشد تثبیتا او دیر سخ بوی پا مضبوطا ولو کی یعنی دا کمی خبری چی دوی تا ویلے کی گی کچر تا دوی پا دی عمل کڑے وی نیو خوب دا کار دوی دا پار غرب وی بل دوی با مضبوط شے وی پس بندی پا دین بندی پا ایمان بندی و ایذن لآتیناهم من لدن اجرا عظیما او پا دغا وقت خامخا ورکڑے بوے منگا دوی تا دخپل طرفنا اجر لوئے ولہدیناہم صراطا مستقیما او خامخا ہدایت بکڑے بوے منگ دوی تا دلاری نیگی نسو فائدی شوی پا نسیت منلو کی غرب بوے پا ایمان بانی ومضبوط شے بوے اللہ بلوی اجر ورکڑے بوے او نیگ لاری ہدایت بوے ورکڑے سلور فائدی پکی کی نبلا ومن يطع الله والرسول او سوك تابع داريو كي دا الله و دا رسول دام دا دين داري فايدة دا كان دا تابع داري فايدة دا فأولئك مع الذين أنعم الله عليه نو دا كسان بدا كسان سري چه نعمت کرد الله پا غوي بانت نعمت کرد يعني الله ترازي شوه اللہ علی جنتونہ ورکڑی دی اللہ علی عزتونہ ورکڑی دی دقی انعام کردی دی اللہ پا غوی بند دا سوک دی من النبیین والصدیقین والشہدائی والصالحین دا پیغمبرانونا دا صدیقینونا او دا شہیدانونا او دا نیکانونا وحسن اولائک رفیقا او خدی دا کسان پا اعتبار دا ملگرتیا اللہ دا سرمنگم ملگری کی نگو را دا فائده دا اللہ دا خبری دا منلو او دا پیغمبر دا خبری دا منلو چی تا با دا دی اوچه تو خلکو سرائی
او یو حدیث کې دیسې راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې یو صحابي ناست و، ډېر غمجن و، ډېر خفه و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی څه خفه کړې؟ ویا رسول الله، دې خبرې په سوچ کې اچولی یم چې دې دنیا کې خو چې کله زموږ زړو شي ستا خواته رامنډه کړو، تاسو ویلو سحر ماښام راځو ستاسو دیدنونه کوو، اوس دې خبرې په سوچ کې اچولی یم د سور اوچت مؤمنان دي. ور ناست د پیغمبر په مجلس کې، دا ورته مخامخ دي، سوچ کې دې خبرې اچولی یم چې تاسو خو یقیني جنتیان یئ. او که موږ جنت ته لاړم شو نو ستاسو درجه خو ډېره اوچته ده، نو سوچ دې اخیستی مو چې د آخرت کې به موږ ستا د دیدن په څه طریقه کوو. دلته خو زموږ ستاسو خواته رامنډه کړو، تاسو ویل نو هلته بیا موږ څه کوو؟ چاته به وایو چې موږ تاسو سره ملاوي وکړو؟ څومره اوچت خلک دي، دې په دنیا کې دې غم راغستی دي، د خلکو څه غم دی او د دوی څه غم دی، د خېټو د غمونو نه خلک نه خلاصېږي. او د دوی غم دې سره دی چې جنت کې به د پیغمبر د دیدن بیا څنګه کوو؟ وایي الله دا آیت نازل کړو چې دا خلک به یي د پیغمبرانو سره څه ټیم چې دوی وغواړي دوی دیدن کولی شي. یو حدیث کې داسې هم راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو له باندې چی راغی وی مت الساعه قیامت وکلی دا وی د سوالونو دسی سخت به و قیامت وکلی وی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو څه ونه وی خلکو وی وی سوال یې خوښ نه شو ځکه پیغمبر غلی شو. څوک بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ذکر هغه ته پوښتنه کړه هغه نه شو شات وی رسول الله زه وی څه تیارې دي کړې دي اځې ته پوښتنه کې دا به ته پوښتنه کې تکړه یې کنه نو څه دي کړې دي؟ وی رسول الله خاص هم څه دي کړې؟ هغه خدا دې چې الله او الله پر رسول باندې سم مې نه و دلته تیارې نه دي کړې دغه اوچت خلک هغوی به د خپل کار ته بیا هم کم وي. موږ ته خطا چېرته یو عبادت وکړو کنه کله لمونځ کوو یا تراوی وکړو یا داسې درس کې کیږو نو بیا ټوله ورځ او شپه بری تو راته وو چې بھئی موږ هم څوک یو د جنت الفردوس نه د فردوس اعلی نه علاوه بیا موږ بل څه غواړو نه لکه چې بھئی نن ناس یو نن هم دوه ریالې لګولې نن هم بدن لګولی دی هغه یا رسول الله داسې خاص څه خو نشته خو الله او د الله د رسول سره ډېر محبت کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زه بس بیا سیدن و المرء مع من احب سړی خو به د قیامت پر ورځ د هغه چا سره چې چا سره محبت کړی. انس بن مالک وایي رضی الله عنه وایي ما صحابه کرام دومره خوشحاله چېرته نه ولیدلي لکه څومره چې په دغه ورځ خوشحاله ځکه چې هغه ټول وی چې موږ هم د الله او د الله د پیغمبر سره محبت کوو نو قیامت پر ورځ موږ هم دغه یو پیغمبر سره به د الله دیدن وکړو نو په دغه ورځ صحابه کرام انتهایي خوشاله. دا خلک چې د پیغمبرانو سره دي د صدیقینو سره دي د شهداو د نیکانو سره دي نو د دوی سره محبت دی د دوی په نقش قدم ژوند تیر کړی. او دا حدیث کې راځي چې څوک چې د چا په شان ځان کی دغوی کی شو او دغه بل حدیث مخکې ویلی شو المرء مع من احب چا سره چې محبت کې قشان بشي دغوی سره به عفو نو ډمانو سره محبت قیامت پر ډمانو سره دی د بیدینو سره محبت قیامت پر د بیدینو سره د نیکانو سره محبت ته به د نیکانو سره نو محبت ته چا سره کوه د نیکانو سره ځکه یو شاعر وی ترجمه د شعر دا ده وی د نیکانو سره محبت کوم اگر که یم پکې نه د دغه عجزي ده شاعر
وإذا نيكانو سر محبتكم أجر كبدي نيكانو كي نيما وقرا تبم دغ خبره زان سرووني سي چه محبت تچا سرکوم دنیا کانو دیندارو سرکوم او یم نا کمزور ہے وا اچھ کل تدا ٹکوی چی یم نا نو فائدے بسی عمل بکی کوشش بکی او کدھا دوی چیز بکی یعنی کولی دو علماء سر دیر کینے پاسی نو منگم بے علماء خویو کنا نیکانو سر دیر کینے پاسی نو لی منگ دا سرکارو بیدی نا کار زان با کمزور ہے گنی اللہ بیدا غوی سرم الگرے کی ذلك الفضل من الله دا مهرباني دا طرف دا اللانا وكفى بالله عليما او كافي دا اللا پوها بس اللا پوها دا زنب عمالو كان دا خبر كافي دا وس اللا سبحانه وتعالى دا يوسود آياتون چير روان دي فدي كبا دا جهاد مسألة بياني چه دشمنان خستاسو دير دي اهل كتابو كستاسو دشمنان شتي پا منافقانو کستاسو دشمنان شتی پا مشرکانو کشتی نو خبر دا دیده چی ویخو سی ویخ دو دکی دو نده دشمنانم دیر دی یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والو خذو حذرکم ونی سیر اخبلا یا او خیارتی اخبلا معنی دادا چی زن او خیار ساتی او زن یعنی پا غفلت کی ما چاوئی تیارے ہو کئی دے معنی دا فانفیرو ثباتن او انفیرو جمیعا بسوزی ڈلی ڈلی یوزی ٹول پا یوزی کو جہاد للاڑ شا ترغیب دے جہاد تربت کپا ڈلو کی زی ہاں او کٹولی اوزے زی اوزے وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنْ او یقینم باستا سنا خام خاغا سوک دی چی رست رستو کی سوک دی منافقان نو مخی دا منافقان و باشی ہو نیجدی اوز بیا دا اوی حال بینی دا دی بدترین دشمن دے زمانگا کن خطرناک دشمن زمانگ سوک دی اگر دا منافقان دی ذکر اللہ قرآن کے دیر ذکر کئی چیزان دا دیلو جرم نساتے باز تاسو کیا گئی دی چرورو کی گی فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ نو کچھے تا ورسی گی تاسو تے مصیبت دا دوی رورو کی گی ولی دا جوابون اس تاو سیدو ہو جو کل جواب چارا کڑے اندک کے جواب ہاں دائی جواب دی جواب دائی دی سی ہوا ہے کل ماچی مزیدار تابیر ساشو طول جوابون سید کم ملگرو جوابون رکو طول سید وہ کدی سی منگو لے دا دوی چی رو رو کی نسارا نکی خیلیم دے گا نا زکر کدوی تیز روان چی نبی اخو ملگری شو مومنانو سا نو رو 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 دے کے قصب آتی شو نو چی قصہ پایتی شو دوی تا پایدہ سشوا دوی اس پسو کئی دی سارنا کئی گوری حالات سے دی نو بیا پا دا حالات و مطابق خبری کئی کار والا خونی دی کنے دا سو والا دی خبر والا دی لیما تقولون مالا تفعلون ولی وای آگا سچی کوئی نا نو دا ویل والا دی خبر والا دی کار والا نی دی خبر جدا کار جدا دا دا منافق سری گٹا نا خان او مؤمن خبر او کار یو شاید خبرو کی دلیل پی سب پیش کی چرا خبر رشتہ دا عمل ایک دا چی عمل پیو کی نو دا دلیل لے پدی چرا دا خبر رشتہ دا فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ نو کورسی کی تاسو تیو مصیبت قال ویدے قد انعم اللہ علی یقیناً احسان کرد اللہ بما باندی علی بما باندی اِذْ لَمْ أَكُمْ مَعَهُمْ شَهِيدًا فَآغَ وَخْتِ چِ نَوْمْ زَدَ غُيْسَرَ حَازِر یہ روی اللہ پا ما رحم کردے چِ دَغْ غَزَا کی نَوْمْ قَمَقَلْ زُوِيَا رحم دارے چِ اللہ ترے جہاد نپا جکڑے دو سوی رحم اللہ کردے
كما قال عندي قال الا انهم هم السفهاء الله تقم قلان ويلي تي خبر دار قم قلان ده وزده تقول ويا الله بما رحم كرده شكر ده جدا جنك جهاد كي نومو نو الله تي رحمو كي ده جهاد توفيق وركي كنا بنده يدباني توفيق وركي او ده خبر اولي وكرا زكي جهالت مسلمانان ومن يسر على سخت على نو دوی تا دا خبر بیان شویم دا سو سو زیینو کی قرآن که داشتی که نزیب بزی حدیثونو کی دا سخت تیرول دم دا دوی کار نه دا رسلو کار ده من المؤمنین رجال صدقو ما عاهدوا الله علی دا کما سخت چی پا دا مؤمنان را گلی کن دا پا سلو را گلی دا پا دوی بانی سکی سخت تیرازی او کرا چی کعب رضی اللہ ان پاتی شو دا تبوک دا غزان و سرد و ملگری نورو اوزر و سر نو و سباب السبا کی پاتی شو ناغس ہوئی سبحان اللہ وی خپکڑے دی خبری اوما دیر چی دا مدینی پا کسو کی چی بگر زیده ما یا با ما شمانانو مندی والی یا با بوداگانو گر زیدو یا با بیمارانو یا با منافقانو یعنی یا معذور دی چی شریعت والا حضر قبول کرے دی اوغی کی سوکتی ما شمانان خزی بڑاگان بیماران در طول دی کی دن نجی او یا با منافقان گرزی دو نوی زن دوی کو من ندوی کی ہوگا او دا سڑے سخ پا دغی کی ورا چی چی یا لینی و سوک ما ذکر جی پا کسکی یا معذور اخکاری ہاں یا منافق کاری نئے کعبہ دا خلق بستا ببارکی سوئی چی تکم ہوگی دا دیدی سی مثال دے دا دیدی سی مثال دے چی دا منزل تیمی دا منزل تیم او خلق منزل روانی طول دنیا منزل روانی او تا ناس بحر جماعت خواه کی گب شب لگئی یا یوزی تا دڑا باندی ناسی دڑا دی لگا ولی نو دی سری لی حیاء ورت لب کاری چی را خلق روان دی را خلق بزمان بار کسی دیولی پاتی دی نکو اس پاتی دا اوزری دی اوزی و خبر دی خوزی دی سی بحر ناس دی زم پرون دا قدر اتلا ما کم منزم زیر نمو تو برا دکھر جی محسوس تم منزل رات لیم محسوس تم منزل و بس اقامت کی دو والا او خب با قائده لیتا باز ناسو بہر او گب شپی لگو خوا گب شپی لگو ندا سوچ چی دا دنیا روانا دا دی منزل دا خلق روان دی عباداتو لا دا دیس رئیس سوچ لیم تو سر پتشتی کل دا کافرانم گره حیاء و نورشی دا مومنان چی کل عبادات و لروانی دوی سی زن پڑ کی او باس پا دوی کی دا سی دی چاوی زن تا مسلمانانم ویو دا حال تی نو دوی ویوی اللہ پا منگ باندی احسان کرده و احسانی سکرده ووی چی منگ نو نو چی نو دوی کم زکیو ردو بی ای یکونو مع الخوالف اللہ ویوی ویدوی دا پاتیشو خزو سرو اکمی خزی چی پاتیشوی گا نا دوی دا ویوی سر خوش حال نوی اللہ رحم کرن اللہ دا مانی دا رحم کرن چی خزو سر پاتی کرن سلو خوالتا بمیدان کی دی ولین اصابکم فضل من اللہ او کورسی کی تاسو تا فضل دا طرف دا اللہ نا فضل مانا سدا غنیمت یا فتح لیقولن نخامخا ویدے کأن لم تکن بینکم و بینہو مودہ گویا کہ نو پا منز تاسو پا منز دکی دوستانا یا لیتنی کنتو معهم فافوز فوزا عظیما حیر مان دے چی ویزد دوی سرا نو کامیاب شوی بوی پا کامیابی لوی سرا وزلت دو خبری کعلم تکم بینکم و بینهو مودا یعنی سمت تبدن یودا
یعنی دوی چې دا خبره کوي چې ارمان موږ دوی سره وی، نو الله وی ولی ستاسو په منځ کې دوستی نه وسه، ته پاتې کړی سی شی، ته سی شی پاتې کړی، ستاسو د دوی په منځ کې دوستی نه. تاسو دا په خوله نه وی چې موږ د مؤمنانو دوستان یو، موږ مؤمنان یو. اوس ته څنګه دا وی چې هی کاش دوی سره وی؟ ته خو دوی سره وی په خوله، دوستی نه وکړې. نن ته وی چې دوی سره وی، که علم تکم بینکم و بینه موده، لکه منځ کې چې دوستی نه پاتې شي. یا دوی وی مؤمنانو ته، دوی مؤمنانو ته وی چې کله مؤمنان دا غنیمتونه تقسیموي که نه، او دوی له پکې څه نه ورکوي، نو دوی ورته وي مړه سم ځان غلی کړی دی، ولې زموږ منځ کې دوستي نه وه؟ موږ خو ستاسو ملګري یو که نه، موږ له پکې مسه راکوي که نه. فافوز فوزا عظیما، نو کامیاب شوی به وی په کامیابۍ لوی سره. الله به هم راضي کړی لویه کامیابی دوی دې ته وایي، پیسو ته. دقته دوی کامیابی پیسو ته وایي، بس لویه کامیابی دقه. که چېرته موږ جهاد کې وی کامیاب شوی به، خانو چې کوم ساده مؤمنان دي، په منافق سړي څوک پوهېږي؟ منافقت خو زړه کې که نه، نو ساده مؤمنان سبحان الله څه دینداره خلک دي، ارمان د جهادونو کوي. او چې موږ وی هلته نو لویه ګټه به موږ ته میلاو شوې، نو هلته دغه ساده مسلمان کېدي چې دا سوچي چې د شهادت یاد چې زه به شهید شوم، د دې شهادتونو له خو نه او پیسو لی شي. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة، بس جنگ دې وکړي په لاره د الله کې هغه کسان چې خرڅوي ژوند دنیاوي په آخرت. دا د مؤمنانو حال دی. په لاره د الله کې جهاد څوک کوي؟ مؤمنان. دلته صفت څه ذکر شوی؟ خرڅوي ژوند دنیاوي په آخرت باندې، نو علی آخرت خرڅوي دنیا. ومن يقاتل في سبيل الله، او هغه څوک چې جنگ کوي په لاره د الله کې، فيقتل بس وجلی شي، او يغلب یا غالب شي، فسوف نؤتيه اجرا عظيما، نو زر ده چې وربه کوو موږ ده ته اجر لوی. یعنی هر حال کې ګټه ده، مؤمن ته تاوان خو نشته، یا غازی دی یا شهید دی، نو تاوان په کومه کې دی؟ مؤمنانو ته خو تاوان نشته، ځکه چې دلته الله وایي چې څوک د الله په لار کې جهاد وکړي. منافق جهاد کوي د الله په لار کې، هغه مه یادوي. ما وایي چې مؤمن ته تاوان شتي نشتي، خو یا غلبه ده، غازی دی یا شهید دی. قل هل تربصون بنا الا احد الحسنين، رابش سوره توبه. ای پیغمبر، دې منافقان ته ووایه چې تاسو زموږ په باره کې د دوو خبرو انتظار کوئ، بس همیشه دو خبرو ته غوږ کېدی، دو ښایسته خبرې. نو دو ښایسته خبرې څه دي؟ یا غلبه او یا شهادت. دو ښایسته خبرې، او دواړه ښه ښایسته دي، دواړه د یو بل نه مزیداري دي. که فتح ده، غلبه ده، غازی کېدل دي، د ځان له لوی عزت دي. او که شهادت دی، نو دا بله لویه مرتبه ده. اوس الله ګوره ترغیب ورکوي د جهاد طرف ته، چې خلکو د الله په لار کې وجنګېږئ، د کمزورو خلکو مرسته وکړئ. وما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله، او څه وجه ده تاسو لره چې جنگ نه کوئ په لاره د الله کې؟ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، او پر اخلاصولو د کمزورو کې، د سړونه او د ښځونه او د هلکانو. د جهاد دو مقصدونه غټ، د الله دین زورور شي، او دویم چې کمزور او مظلوم خلق را خلاص کړی شي. دلته الله وایي چې څه چې الله چې تاسو ځان غلی کړی دی او جنگ نه کوئ په لاره د الله کې، او پر اخلاصولو د دې کمزورو کې. الذين يقولون اغا كسان چه وي دا سوك دي
ده كمزوري ربنا اي ربا زمنغا اخرجنا اوبا سمنغا من هذه القرية ده دي كلينا الظالم اهلها چه ظالمان دي وسيدون كده دي نو بعض مفسرين وي ده دينا مراد مكة ده وسيدون كده غي مشركان او بعض وي چه ندا حكم عام ده مكة كي چه كم كمزوري وسيدو داغوی خو طاقت نو کنه ناغوی با داوی یا اللہ منگ دا دی کلی نو باسا چی اسیدون کی سدی اسیدون کی ظالمان تی وجعل لنا من لدنک ولیا او گرز او زمانگ دا پار دا خپل طرف نا دوست وجعل لنا من لدنک نصیرا او گرز او زمانگ دا پار دا خپل طرف نا مددگار یا اللہ سکراولا چی من خلاس کی یا اللہ سکراولا چی زمانگ مرستو کی مطلب دا دیدی که دن چی یعنی اللہوی تاسو شید اگا مددگاران تاسو امرستو که دیدی کمزور الَّذِينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اگا کسان چی ایمانی را وڑی دوی جنگ کی پلار دا اللہ کی گورا فرق پا جنگ دا مؤمن کی او پا جنگ دا کافر او منافق کی مؤمن جنگی کی دا چا پلار کی دا اللہ پلار کے والذین کفروا اگر کسان چی کفری کڑے دے یقاتلون فی سبیل الطاغوت جنگ کئی پلار دا شیطان کے دا شیطان دا رازی کولو دا پار نوستا سو گو رہے یو سڑے رحمان رازی کئی او یو سڑے شیطان رازی کئی ایوی جیادو نبیو شای نا فقاتلو اولیاء الشیطان نو جنگو کئی تاثر دوستانو دا شیطان سرا اے اگر بندگانو چی در رحمان پلار کی جہاد کوئی او کئی جہاد پا مقابلہ دا آگا چاکی چی اگوی جنگ کئی پلار دا شیطان کی انکی دا شیطان کان ضعیفا یقینا مکر چلول دا شیطان کم زور ہے کسو کوئی ریگی چیر شیطان او دا غد ملگرو سر مقابلہ اللہ ویمہ ریگی چلولی کم زور ہے گرد منافقان و حال اگر دے شیطانانو پلار کی چی جنگی گی دا گوی حال علم تر الی الذین قیل لہم ایتنا گوری اگر کسانو تا چو چووے لشو اگوی تا کفو ایدیکم بن کئی لاسون اخپل و اقیم الصلاة و آت الزکا او قائموی موز او ورکوی زکاة داو تا کم وقتی ویلی شی چی کل جہاد نو فرش شی اللہ ویتنا گوری اگر کسانو تا کلی چی اتویلی شیو چی لاسونہ بن کی لاسونہ بن کی سمت لب دے جہاد مکوی اجازت لانشتی ہاں سکوی موز کوی زکاة برکوی سبر کوی اولی زکا چی مسلمانان سی دی کمزوری یو مولی سیب لی گیاو وی رفول دین نکولو باندے قرآن کی دلیل لے قرآن کیو اللہ وچی رفول دین بنک ما دا بین وردو ما زب اقبل حیران شو نمائی اللہ خیر چی دے با کم دا سی دلیل بیانی رات پتہ ہو چی سا ڈکوسلہ بولی اچی دا ڈکوسلہ بولی دے سی چی دا با دے ست آوی رات آوی آیت سلو با کو بکی ویگر اللہ وی چی ویلی شی ویگوی تا کف ویدیکم لاسون بن کی یعنی رفل دین مکو بس دے دلیل تا گو رہے رفل دین مکو لاسون بن کی یعنی رفو دین مکو نو بیا خوب تا لحسون پورا نیری بن کری تو خوب بیا رفو دین باولا کی که اختر پا منزل کی که تا خوب لحسون پورا نیری بن کری تا اس مزاق مسخری ٹوگی کوئی دا آیت روان دا سم وجود ہے دا چاپ بارکی دے تا پیٹ کو بکم زکی دلتا خوب اللہ دا منافقانو خبر رکی چھے عام مؤمنانو تپاولے کی ویلے شیو چھے جہاد مکہو دا چھے مدینی تا مسلمانان رانو پاولے کی لئے اجازت نو سبر چھے یعنی سیدہ چھے مسلمانان جدا شیو زیدے کچھ رازے خو لگا بات چھے کیا سا زور خوریش نو دوی بار مانو نکول چھے ارمان سوے اے روی جہاد شیوے وے او اللہ دا جہاد آئے تونے نازل کڑے وے فلمہ کم زکیوں گا
فلما كتب عليهم القتال نهار كلا چپر الشوپا غويبان دي جنگ ده كافرانو سر زرازي ارمانم سشو ارمانم پرش قدیوی دسی بناسو ده پیغمبر بری مجلس کرن منافق سلی ده خبری یاروی پا دی کار نکی منزونا و زکاتونا و ده جنگ پکار ده جنگ تپوس پکار ده اگر ده منافق سلی کاری لگوز منگ دلت درس تناسو کنه ده منافق سلی بسه ده پا دی کار نکی عمل پکار ده عمل نو ده عمل شروع کی گیم دینه چه منگ دلت کینو ویورو سبو کو عمل بو نو دی بزا گو لگر نوی جماعت کینو پا دی کار نکی تد ما سبقین نما خام پوری ناسی و سبق آوری عمل پکار دے تعجب بوکی نو دا چی ما سبقین نما خام پوری ناسی دا عمل ندے ناسی شیرے عمل ست ہو ندیا منافقان بدے پیغمبر مجلس کے ناسو پا دے دا منزور ہو جاو زکاة جہاد پکار دے جنگ پکار دے اللہ سبحانہ وتعالی آیتون نظر کوئی ورزی پی زی جہاد اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله او اشد خشيه نو دغه وخت یو ډله د دوی نه دغه منافقان دی ډله کنه یریږي د خلکو نه په شان دی یریدو د الله نه بلکې په سخت یری سره د دې کافرانو نه دومره ویریدو لکه څنګه چې یریږي د چا نه د الله نه بلکې د الله نه دومره نه یریږي څومره چې د هغوی نه ویریدو وقالوا ربنا اوي اوی اوی اے رب زمانگا دیوی لیم کتبت علینا القتال ولی فرض کتاب ہم بانی جنگ لولا اخرتنا الى اجل قریب ولینا رستو کولو تا منگا یوی نیتین اجدیتا لگ وقت خوب دیرا کڑو کنا خوب منگا سی خبری کولو تا ابتلنا جنگ زکر چی منافق کمیشہ با جہاد کسی نی سورة العمران سر مرگ سورة علی عمران کی ترشی ہو گئی دیتا کہ مرگ مخال وقت اللہ وی قل ورتو آیا متاع الدنیا قلیل دا دنیا دیر فائدہ دا دنیا دیر لگا دا یا مزد دنیا دیر لگا دا والآخرت خیر لی من اتقا او آخرت دیر غرد دا آگا چا دا پارا چی ریگ دا اللہ نا ولا تظلمون فتیلا او ظلم بنکڑے کی گی پتاسو پا اندازہ دا تار دا اڈو کی دا کجوری قیمت کی ظلم نیشتی خدو یری گی دا مرگنا نو داگی دلا سے طبیعت نلگی دا سر جہاد سر نو اللہ وی اینما تکونو یدرککم الموت ہر جے کی چیئی تاسو لاندکی بتاسو دا مرگ لازم بم لاندکی ولو کنتم فی بروج مشیدہ اگر کئی تاسو پا قلاغانو مضبوطو کی مرک نبا خلاش چیز مضبوط قلاغی اسے گا خلاص بشی خلاص بنش نوچے خلاصی دیتی نشتی اور رازی رازی نو کدا مرک دلد اللہ پلار کی راشی نو دا اچت نعمت نشو تو واسم دنیا نبازی گورا منافقانو حالتا وَإِن تُصِبُهُمْ حَسَنَ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ او كَوَرَسِي كِ دُوِي تَخُشَعَلِي نُوَي دُوِي دَا تَرَفْ دَا اللَّانَ دَا وَإِن تُصِبُهُمْ سَيِّئَ او كَوَرَسِي كِ دُوِي تَتَكْلِفْ يَقُولُ وَي دُوِي هَذِهِ مِنْ عِنْدِكْ دَا تَرَفْ سْتَانَ دَا گورو تا دادا منافقانو حال کچرت با بچو کی برکت راشی پا مال کی برکت راشی سخوشالی راشی نوی دادا چا دا طرف ندی اللہ طرف من خلق کی ذکر اللہ رحم کی او چی کل سے تکلیف راش لکا جہاد کی مؤمنان سے شو شہیدان شو غریبی رالا فاقر رالا نبی بیوی هذه من عندك پیغمبر وی دکل نجیتا مدینی تراغل ادا مدینہ سپیر شہید نو پا خوشحالو کی تی پیغمبر سے دے یہ ارتدا خجوی منگ نیکان خلقیو یو زکدہ نعمتونا اللہ را کئی او چی سخت را لینو بیا پیغمبر رایت دے وزان تی یہ ارتدا
قلت ورته وایا كل من عند الله دا ټول د طرف د الله نه دي. ښه حالات بد حالات ټول د چا طرف نه دي؟ د الله د طرف نه دي. فما لهؤلاء القوم پس څه شوي دي دې خلکو لرا لا یکادون یفقهون حدیثا چې نږدې نه دي چې پوه شي په خبره. ولې نه پوهېږي دوی په خبره؟ ما اصابك من حسنه هغه چې ورسیږي تا ته د خوشحالۍ نه فمن الله نو د الله د طرف نه دي. وما اصابك من سیئه او هغه چې ورسیږي تا ته د تکلیف نه فمن نفسك نو دا د طرف د نفس تا نه دي. مطلب څه دی؟ یعنی نعمت خالص د الله طرف نه. هر چې دا تکلیف دی د مصیبت دی دم د الله طرف نه که نه نو دلته څنګه الله وجه نه ستا د طرف نه دا د دا دا مصیبت صحیح د الله د طرف نه دی خو سبب پکې شته. هغه سبب د دې انسان دا کردار دی. نو ځکه دلته الله وایي چې دا خو ستاسو ځان ته وګورئ. پیغمبر سره بدنامه وایي چې پیغمبر دلا سختي راغلي تاسو ځانونو ته ولې نه ګورئ؟ وارسلناک للناس رسولا او لېږلی یې موږ ته دپاره د خلکو رسول وکفا بالله شهیدا او پوره دی الله ګواه. اے پیغمبره یعنی تسلی ته یقیني زما رسول او زه په دې خبره ګوایم چې ته رسول د دوی په دې خبرو باندې مه خفه کېږه. من یطع الرسول فقد اطاع الله څوک چې تابعداري کوي د رسول نو یقینا هغه تابعداري وکړه د الله. یعنی که څوک راته ووایي که نه ماته چې د پیغمبر په تابعداري باندې بیان وکړه چې د پیغمبر د تابعداري څه شان دی او بیان ټیم را درې کې چې ته به یو ګنټه بیان کې نو زه دغه ټول ګنټه بیان کې کینسل کوم کنه او صرف د قایت وایم من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د پیغمبر ومنله د الله ومنله. والسلام علیکم ورحمت الله بیان شو کولی شو که پاتې دی څه پکې پاتې شو؟ اخوا نور تا ته کوم فضیلت بیان کړو؟ د پیغمبر چې دی ومنله د الله دی ومنله نو د پیغمبر چې دی ونه منله د الله دی ونه منله. دا خبره معمولي مه ګڼه. دا بس زموږ باره کې مړه وي دوی ختي دي حدیث حدیث او حدیث نو حدیث نه خو د پیغمبر احوال موږ معلومو او هغه احوال معلومو دي دپاره چې څه وکړو چې تابعداري وکړو. بله ورځ یو مفتي صاحب ما سره رابطه وکړه دا احمد شاهو د دلیل دی نو هغه بیا ما نه سوال وکړو وایي شیخ صاحب سوال دا دی او دا مفتي صاحب ما ته اول نه ویلو چې ګوره وایي زه لار زما جدا ده وي خو ستا سره یو محبت دی بیانونه ستا وي اورم کله کله زمونږ کوم محبت موږ چاته کافر خو نه دي ویلي چې څوک کافر دي خو چا کې چې غلطي نو غلطي ته ورله غلطه وایي. نو سوال بیا هغه وکړو چې یو مسله مې وایي مخې ته راغلې د ذهن ته خو وایي په دې کې مې حدیث رانغی مخې له په دې به تاته وایي چې حدیث خو نه یې معلوم. الحمدلله په هغه ټیم کې زما یو حدیث الله ذهن ته راواچو په سنن د امام ترمذی هغې کې و ما ورته هغه حدیث ویلی کوم مفتي صاحب حدیث داشتي به دی څه خوشحاله شو او دوا یې وکړه ناشنا وایي الله دې دا سترګې داسې یخې کړه لکه راسنګ چې دي زما دا په دې حدیث یخې کړې ټول عمر له موږ دقیقې ژوند تېر کړی دی پلاني پتا وکړي راغلي دی پلاني کتاب کې راغلي او پلاني پتا وکړي او پلاني دې ځې سره موږ نه وادت وبس الله دې توفیق راکړي چې اوس د قرآن او حدیث په رڼا کې ژوند تېر کړو. حدیثونه
د پیغمبر تابعداري دا موږ ولې بیانو؟ دې لپاره بیانو چې د پیغمبر د تابعداري کې د الله تابعداري ده. او په دې کې ناشنا خوند دی، دې سره سترګې یخېږي، دې سره زړه یخېږي، دې سره بدن خوشحالېږي. نو دا پیغمبر تابعداري د الله تابعداري ده. ومن تولى او څوک چې واوړېدو، فما ارسلناك عليهم حفيظا، نو نه یې لېږلی موږ ته په دوی باندې ساتونکې، به تا باندې رسول دي. ويقولون طاعة أو ويدي كارزة من تابداري دا منافقان ومنافقات تقول كان عيب بياني الله شي پیغمبر سر بناس وسبيبي من قبل إيه بس يا رسول الله قربان زار أطعنا سمعنا أبو دا خبري بوي. فإذا برزوا من عندك بس كلاش يوجدوا استاد أخوانا بيت طائفة منهم نشبتي ري ودل دوينا غير الذي تقول فغير داغ خبرك تتاويلي دي او يا دا بكيم معنى برتدا بغير داغ خبرو چي دو يوي دو مطلب شو ندي سيگورا يوا يعني ستا پخواكي دوي دا تابداري خبري كي چي منگ سيو ستا تابداري چې کله لاړ شي په خپلو کورونو کې، نو بیا د دې خبرو نه علاوه په نورو خبرو کې بیا ژوند تېری او شپه تېری. څه دي هغه خبرې؟ د څه دي هغه؟ د منافقت، د پیغمبر د مخالفت. او یا تقول کې د ضمیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راجی دی، یعنی ستا په خوا کې دوی یو خبره کوي چې لاړ شي، نو بیا ستا د دې خبرو نه علاوه دوی نورې خبرې کوي. د پیغمبر خبرې د څه دي؟ د دین دي. کنه دوی بیا د پیغمبر خلاف خبرې کوي. والله یکتب ما یبیتون، او الله لیکي هغه خبرې چې دوی د شپې کوي. فاعرض عنهم، نو مخ واړوه د دوی نه. وتوکل علی الله، او ځان سپاره په الله باندې. وکفا بالله وکیلا، او کافی دی الله ذمهوار. وجه د منافقت دا ده چې دوی قرآن کې چېرته سوچ نه دی کړی. افلا يتدبرون القران، آیا نو سوچ نه کوي دوی په قران کې؟ قران الله اصل د څه لپاره لګلې؟ سوچ، فکر، عمل لپاره. خو پاتې شوی څه ته دی؟ تلاوتونو ته او دمونو ته. دمونو ته پاتې شوی دی. زمونږ پښتانه ګوره د قران نه ډېر لري پاتې شوی، ډېر لري. خفه نه شي زمانه په دې، خو دا حقیقت ته چې ډېر لري پاتې شوی. ترجمه خو پرېږده، تفسیر خو پرېږده، غټې خبرې. یعنی د شپېتو او یا کالو سړی چې د قرآن تلاوت نشي کولی، د دې قوم په باره کې به ته څه کنه؟ داسې پکې نشتي بی شمار. داسې ځوان به وي کنه چې دا ګټې به ماتوي، او ته به وایې چې یعنی دا څه ناشنا به ډېر. خو چې کله ورته وایي د قرآن روالې، هېره موږ وینې دی ویلی چېرته. دا افسوس مقام دی. قرآن نه موږ ډېر لرې پاتې شوي یو. واپس کېدو لار څه ده؟ چې موږ د دې قرآن سره ژوند تېر کړو. او د هغې یو طریقه دا ده کومه چې اوس موږ شروع کړې د الله په توفیق سره. او څومره خوند کوي د قرآن چې سړی اوري کنه، او ترجمه او تفسیر سره وي، چې د قرآن لکه اوس نازلېږي تازه، دومره خوندور کتاب دی. نو د منافقانو د منافقت یو وجه سوا قرآن کې سوچ نه کوه، او شپې به نورې خبرې کولې. ولو کان من عند غیر الله، او کوې دا د طرف د غیر الله نه، لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، نو خامخا به موندلی وی دوی په دې کې اختلاف ډېر. دلیل په دې څه دی چې دا قرآن د الله د طرف نه دی؟ اختلاف پکې نشتی، ټکراو پکې نشتی، ګډې وډې خبرې پکې نشتی. من عند غیر الله، ځکه علماء دا دلیل لري په دې باندې چې دا الله د کتاب نه علاوه او د صحیح حدیثونو نه علاوه چې چا هم څه کتاب لیکلی دی انسان، نو پای کې ولازم سنه سکوتای دګې دې ځکه الله وی،
ويكر شرط الله انا لو بلش لي كله وديك اختلاف نو ما ندا چي دو وحي نا لاوا قران او حديث نا لاوا چي هر چا کوشش کړي دي سن سکو تای بکی شتي بل عيب منافقان کی سادي چي دا اوازي بيډير خوروي اوازه بکړه بد دا دا دي شي او دا خبرونه ده درو خوروي مؤمنان بلاړو جهاد لګل نو دوی به دغه خوره کړه په مدینه کې خبره وي ټول شهیدان شو نو کوم چې به غریبانان د مؤمنانو هغه بچي وو هغه میندې وي بوډاګان به وو هغه ټول به په غمونو کې ور واچو اخ وای خو ټول شهیدان شو یاره هغه به ژوندي وو یا به هغوی ته فتحه میلو شوې وه دوی به آواز خور کړو خبر به خور کوی اغه یاره وی شکست ملو شو ټول مسلمانان به تنگول په دې خبرو مقصد به بگی سو ما وسونی چې دومره وګه سوچم بگی وک مې مسلمانان به تنگول مقصد پکی سو د دې سوال به کو چاول به جواب وک به مل سوال در کوم چې تاسو جواب را کوی کنه مسلمانان به تنگول مقصد به بگی سو مسلمانان به تنگول یعنی دا خبرونه خپرول د څه دپاره وو چې مسلمانان تنګ شي الله وایي دې څه نه ده پکار وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أو كلا جراشي دويته أو خبر دا أمن يا ديري أذاعوا به خريد يا غيلرا ولو ردوه إلى الرسول أو كدوي وبسكره دا خبر رسولتا وإلى أولي الأمر أو خواندان دا كارتا منهم دا دوينا لعلمه الذين يستنبطونه منهم نخامخا فوشوه بوه پا دی باندی حق کسان چی رو باسی تدبیر دا حق خبری دا دوی نا گر عدب بیان شو چی هر خبر با نخوره اللہوی منافقانو لے پکارو چی دا خبر چا تا واپس کرده پیغمبر تا خبر را گئے چی ار دیسی چیوی دی لارش دا پیغمبر خواله یا رسول اللہ دیسی و خبر چلی یا نور و مشرانو تیویلے نو فائده سده چی مشرانو تا خبر ورکی دلتا اللہ وکن لعلمه والذین استنبطونه منهم اگوی با پا دی خبر پوشه تحقیق بے کڑے وے معلومات بے کڑے وے نو دا نقصان نبا خلق بچه دیکی زمان دا پارم نصیت هر خبر هر خبر من شرکو دا اس ملکی زمان ملکی حالات لگ دا کسی روانی دی کن لانے وزیر اعظم و آغا وزیر اعظم نو یہ ردی در اغجنو تجھے کم موقع ملاو شئیو سو کی پکی ملکو سو کی جواندے کو سو کی وطختو سو کی پجڑا کو سو کی پکی غریب کو سو کی پکی مالدار کو او پختن تحقیق کے پختن تمخ کی او خبر معلوم ہو خبر کو نہیں او بے باقی سے شور ہو گڑا او اس پختن تے او بٹن معلوم ہے اگر شیر چی ہوتا ہوئی دکه شیر کوه و شیر کوه او تو تا بیا و الک دیسی ند اوی پیس بک کیو غوصه چی وی پیس بک کی را گیری الک رو دا پیس بک سی شیره دیکو خوچی چا سور کو خصوصا چی کاری نی اپا که چی سور کو بلا دا دا صفحو والا باز دا خبرون چی نشر کی دوی غواری دا چی دوی دا صفحه مخی لارج نو عنوان برای سی خطرناک ورکی اگر یو پیر یو عنوان ورکڑو که دیشتا سن بیده لگ وی پا سعودی عرب که پا مسابرو بانی بل دماغا سڑا حیراشی چیرا که دیش پرشتیا جا دسجی که دماغا شیوی دا کچه دا مزایل لب لیده لی آجی بتا کولاو که دروگو خبری لکلو و اس پا کبھی دورا پیسی زیادی شو دورا کمی شو درو خدا عنوانی دو ما خطرناک دے جہر سرے رازی گوری وچی سورا گوری لتا دے پیسی گٹی دا خدا اللہ نے خونی ایری دو خکم دا پوری پیسو سرے اللہ وی تاسو بدی سے نکوی دا خبر بسا کوی تحقیق بکوی لکو اسی خبر تا ترہو رسی دو چی دیسی دیسی دی واپسی کا اولی الامر خاون دکار تا خاون دکار سکتے یعنی دے کار کچی سک
هغه به سوکي تحقیق بوکی یا بتر جواب داری خواه دینی خبره ده نو چه واپس کرد علموت ده ملک حالات سنگ دی سنگ ندی که ده هر ملک حالات دی ده تپوس ده اگه کسان نو که چاکه ده دین خبر دی پا دی کی دی او دی سی پسی بیازا ولولا فضل الله علیکم ورحمته او کنوه مهربانی ده اللہ پتا سو رحمت داغا نو مهربانی دا اللہ و رحمت دا اللہ سی شئی دے قرآن و حدیث تھی کیا اسلام پیغمبر کچر تا اللہ دا رحم نوے کڑے لاتبعتم الشیطان الا قلیلا خامخا تابیداری بکڑے ویتاسو دے شیطان مگر لگو کسان فقاتل فی سبیل اللہ بجنگ کو تا پدار دا اللہ کی پیغمبر پرید دا منافقان کسو کی دے سرمنی او کنمنی خو تسو کا تخو کو جہاد دا اللہ پلار کی لا تكلف الا نفسك تكليف نشي در کولی تا تا مگر پاندازه د وسع د نفس تا یا تکلیف ندر کړی کیږي تا تا مگر پاندازه د طاقت ستا وحرض المؤمنين او تیزی ورکم مؤمنانو تا عسى الله ان يكف بأس الذين كفروا نجدید چې الله به بند کی جنگ دغه کسانو چې کافران دي یعنی دا به د جهاد پیدا شي چې د کافرانو ظلم او جنگ بسه شي بند به شي والله اشد بأسا او الله سخت دی په اعتبار د جنگ و اشد تنکیلا او سخت دی په اعتبار د سزا ورکول د الله سزا ګوره بیا سمه سختي ګوره او جنگ د کافران دی ویری من یشفع شفاعة حسنة چا چې سفارش وکړو سفارش ښایسته ښایسته سفارش څه ته وایي کی دیش داو تا شروع شرطونی شروع کرو گیا شفاعت حسنا آغا شفاعت توی چی پاگی کی تد چا مرست او کی پا دی طریقی سر چی خپل مقام استعمال کی پل جا خپل یعنی آغا خپل کم یو سڑے دی چا اللہ علی عزت ورکڑے یا عمر کی مشر دی علم دی اللہ علی مقام ورکڑے دی ملک و علاقه کی مشر دی او دیر اولا گی دو دی دلاسه دا چا دا پار سا پار شکو الگرستن سب کی استعمالی کی پا سا پار شکو یعنی سوک چی چا تا سا پار شکو خو پا یو دگزی کن چی انشاءاللہ امید دی چی دی خبری دلاسه بزمان خبر امان نو دا سا پار شکو چی کمکار کی کڑی دا اگر کار سدی روا دی جائز دی دا با شفاعت حسنه کچر تا پنا روا کی بیانا دا کار بسی روا لیکن یو سلی تا تا دا ہوئے چی دا پلانی کمپنی دی منیجر تا ہوئے چی ما پا کار کی او تا خو پی جنی او را تا خو پی جنی نو سپارش کی دایی چی ری سلی سا مقامی کنور سنی کل سلی سکزان سر پا دی بوزی ویسے بہتے ہیں جدہ مسلمان میرا ہوستے تھا سپارش یہ مسلمان میرا ہوستے نو تورشی او کمپنی منیجر سر خبر ہوکی چی دے پا کار کے او دے دا کار کولیش او دے مہارت تے او دے دا داو شفاعت حسانہ دا یو سڑے یو جی کی سبق کوئی لگواڑی داخلہ ہوتے نے ملاوی گی شرطنے پی سخکڑی تورشی چی بہتے پریدی سبق کوئی دنیاوی دین دا شفاعت حسانہ یکل لہو نصیب منہ ایبت دد پار برخ داغینا ددو بکیم برخ ملائی ومن یشفع شفاعتا سیئا او چاچی سفارشو کو سفارش بد دی بیدینی پا کارونو کی سفارش یرا دی پلانی ری ارمان دی چی ڈم تی جوڑ شی زان سرے داخل کی جی ڈم شی ڈم سفارش دی کئی دا سفارش
زما د زوی لپاره ارمان مې دی زما د زوی لپاره سفارش وکړي چې ټي وي کې وایي فلمونو کې او سندرو کې دا هم سفارش دی او داسې نور نو دا بد سفارشونه چې څوک کوي یکن له کفل منها ایبه د هغه دپاره برخه د هغې نه ده ته به هم سزا ملاوي وکان الله علی کل شیء مقیتا او دی الله په هر شي باندې قدرت لرونکی الله پیغمبر ته وی کنه چې څه کوه مخکې آیت کې څه تیر شو الله په لار کې جهاد کو نو چې جهادونو له سړی ځي سفر به کوي کنه او د سفر په دوران کې سلام ته ضرورت راځي کنه راځي خلک ډېر وړي راوړي وإذا حييتم بتحية أو كلتي سلام واتشو ليشي بتاسو باندي فسلام سرا فحيوا بأحسن منها نو جواب وركي تاسو بخيستا دا غينا أو ردوها يا واپسكي يا غي لرا يعني دا غي بشاني واپسكي وس أدب يسوك دماني سلام واتشي نسوكا بخيستا طريقة جواب وركا يا دا غي بشان وركا نو دلته دا فائدہ چې سلام اچول دا مستحب دی په دې باندې نیکیانې ملاوي څو نیکیانې دیرش السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته څو شي دیرش نیکې به ملاوي که پوره دي جواب ورکولې بیا لازم دي جواب بلازم ورکی او دا زمان دی پختنو کی دا سلام دا جواب پا خیر علی دا ردی جواب ندی جواب بیم پتا پاتی شو او یا دا پا خیر دا سلام نمخ کی ویل دام سیئی ندی مخ کی سلام واچو بے که پا خیر وی کار سر او باز با این تب او تو ملو شی سلام علیکم پا خیر علی او په خیر د دې پښتنو غټه د جوړ شي دا خو الحمدلله دا حقیقت ته وو دا خو الحمدلله دا زمو د خلک بهر تر گو ته مسافرې وکړي نو دا سلام د ټکی لګ سٹارټ شو کنه کنه غره ته زمو دا خبر کنه دا ټکی چلی دو په خیر له په خیر او ښه چاري دا ټکی چلی نور شو نو موږ د دې ټکو خلاف نه د خوري خبره ده په خیر له او ښه چاري او لکه څنګه چې عرب وي مرحبا اهلا وسهلا دا د کټکی خو د دین مخ کې سلام دی سلام کې الله برکت اچولې او دا سلام ملائکو ادم علیه السلام ته خولې دی د الله په حکم سره او چې کله وته وکړو نو الله ادم علیه السلام ته وویل چې ستا بچی به چې یو بل سره ملاویږي دا به وایي نو څومره برکتي کلمات دي دا ویل پکار دي نو ته جواب خبر کا نو خبر څنګه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خسته جواب بارک اللہ فیک اللہ دی جنتی کی اور اللہ تعالی دیر علم نافع در کی دا خبر مغمخ کی ذکر کردے واچھے بعض علماء دائیو ومغفرتو ہو وردوانو ہو اگر کہ اکتفا پا دیبانی پکار دا ورحمت اللہ وبرکاتو نو بیا بسن خد جواب ورکے نو خد جواب بیا سدہ ہونے دی اور ان تندیو سر ملاو شا مسکے شا لا سو سر ملاوکا دا ملاوی دو خدق دیدن اتا سر ملاو شو ایسی خپون تکی دی تا ملاو شو موسکی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکات بل دا در دا فائدہ ذکر کر دا متا سنیگی باوری دی جواب ورکولو تریکا دا مخیستا یو سریتا تو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکات دا سلام ندی ذکر یہ خپے مرور زیو منگو اپس لڑ شو او دلے مطلب نو تب خیستے طریقے سرا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ
دم خسته جواب دی چې سره مسکی پرون تندی کوله وعلیکم السلام با سره چې سلام کې ولا اسمه له دوه ګوت لاس کې درې وعلیکم السلام نو د دې نه څه کار شو تاسو ما ته دوه ها طبیعت خپه دی طبیعت خپه دی مو سره بیا نه لګی چې زو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بچا سره لاس مې لاو کو نو د هغه وخت پورې بوله لاس نه پرې خوري چې څو پورې واغې نه پرې خو دی داسې محبت کې خرګ سړی شي لکه دې نو سړی دی لیکن دا غاړه چې ملاوي لکه یو سړی په مخه ملاوي کې جدا مسئله یو کډی وخت باندې غاړه ملاول د دوه ګوتې سړی په وګه کې بندي کې یعنی مخ کې نور مرایزه سوډانی اندی چې دا کې دا وو خدای د دغه دی نه دی وته دی اچیل اسم له وی دسی دا مړ لاس به نیولې دسی دوه ګوتې مستا بلاس کې دسی داس ګرم سلام مزه کوي دې سره محبت ډیری او سلام علیکم وعلیکم السلام کی سړی مسکی وخندی په خیر علی بیا وایا څنګه خې دا ټول دي کې دن رالو ان الله کان علی کل شیء حسیبا یقینا الله پارشی باندې حساب کوون کې دی الله لا اله الا هو الا نشت لا یک د بندګۍ سوا دا غنه لیجمعنکم الی یوم القیامه لا ریب فیه خام خبر جمع کی تاسو له ورځ د قیامت ته چې نشتی شک پاږي کې ومن اصدق من الله حدیثا او سوک دې رښتینه دی د الله نه په خبره کې سوک شتی رښتینه دی د الله نشتی اوس دې روانه تر کې یو مسله بیانېږي کله چې د احد غزانه عبد الله بن ابی څو کسان واپس کړو درې سوه نو واپس چې دا مؤمنان را روانو او تکلیف ورته ملاو شوی زخمیانو په منځ کې په دې خبره کې اختلاف راغی چې دا مسلمانان دي که نه دي نو بعضوی بیا هم خیر خواهی کوله وی نه خیر زموږ څه دي ملګري خو دي که نه موږ سره کینی پاسي او بعضوی نه درکوی دا منافقان دا دشمنان دا الله دا دین نا الله وی فما لکم فی المنافقین فئتین بس سو وجه تاسو لره چې وګرځېدئ په باره د منافقانو کې دوه ډلې والله ارکسهم بما کسبوا او الله ذلیله کړي دي دوی په سبب د عملونو د دوی اختلاف پکې مه کوئ یو قول دی چې دوی څه دي منافقان دي ذلیله دي اتریدون ان تهدوا من اضل الله ایا غواړئ تاسو چې هدایت ایا غواړئ تاسو چې هدایت والا وایي هغه چاته چې گمراه کړي دي الله اوس څه کوئ په زورې هدایت والا کوئ الله وایي خو ما گمراه کړي دي ومن یضلل الله فلن تجد له سبیلا او څوک چې گمراهی کی الله بس هیڅ چرې به ته ونه مومې هغه دپاره لاره لاره د څه لاره د هدایت چې الله یې گمراه کړي څوک نیغې لارې ته به یې نشي راړول ودو لو تکفرون کما کفروا خوښۍ دوی ارمان چې کافران شي تاسو لکه څنګه چې دوی کفر کړی دی فتکونون سواء په شی تاسو برابر په کفر کې یعنی منافقان څه غواړي چې تاسو هم کافران شي فلا تتخذوا منهم اولیاء نو مه نیسئ تاسو له دوی نه دوستان حتی یهاجروا فی سبیل الله تر دې چې هجرت وکړي په لاره د الله کې دا به دلیل شي د ایمان چې الله په لاره کې هجرت وکړو نو دا دلیل بیا د څه شو د ایمان بیا ورسره دوستانی کولی شي فان تولوا بس که دوی واورېدل فخذوهم واقتلوهم نو ونیسئ دوی لره او قتل کوي دوی لره حيث وجدتموهم هر ځای کې چې ومومئ تاسو دوی لره ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا او من سيد دوين الدوست او نمدت قهار دو ده كافران وخبرت چه ده كافران ده دين ده دشمنان دوی ده آغا وقتا پوری تاو سر لگیا دی چه سو پوری تاو سو كافران کلی نه نو چه کل دوی پا دغی کلی گیا او استاسو لی خبری نمخ علی فا ان تولو غاله نیگی دی نو چه کمزی که ملاویگی وجنه یه او متی دوستان نیسی
او مددگاران او یاد کی دا خبره قرآن او حدیث و دی سره دی سنه پویگه چی یو آیت ترجمه سره وارید اگر طوری مسئله وارید بکار چی دا مطلب نیه چی کم جگه کافر ملاوی گی وجه نیو اسم شورو که دا دا خاص و کافران و خبری دا غیر پارم شروع تی دا غیر پارم آدابی اگر بیا بخبر خبزی که دا غیر بیان کی الا الذین یصلون الى قوم بینکم و بین امیثاق مگر موجنی آگا کسان چی یوزیشی دوی دیو قوم سرا چی پا منز تاسو پا منز داوی که وعدی ہاں دا مخ کی حکم نا باز خلق مستثنا دی دی تیر شوید که اللہوی کن چی کافران سکی چی کم زی کم بیامون دمڑے کے وس اللہوی دو قسم نا یو قسم آگا دی چی دا دیس خلقو سر ملگری شوی دی چی دا غوی او دا مسلمانانو پا منز کی لوز دے جنگ بند دے جنگون نکی دے او بل سر نو دیسی چا تا بس سنوائے چی جنگ بند دے نو تاسو بے اولی سوائے بس غلی کین اگور دا دلیل لے پا دی باندی چی اسلام کوشش کئی چی جنگون دیسی شی بند شی او جاؤوکم حصرت صدورهم یا راشی دوی تاسو تا چی تنگی سینے دا غوی ایو قاتلوکم دا دین چی جنگو کی تاسو سرا او یو قاتلو قومهم یا جنگو کی دخپل قوم سرا دا اس دوی مخلق دوی مڈالا دا دا جنگونو نتنگ شوی دی دخپل قوم ملگرتیام نکی دا مسلمانانو ملگرتیام نکی او جنگو سرام نکی فمنس کی دی بایی نمانگ دا دوی سرا جنگ کو او نا دا دوی سرا جنگ کو چی تاو سرسنو یا اللہ تاسو تم سماوائی ولو شاء الله لسلطهم عليكم او كغوختي الله خام خاب مسلط كره و دوی پتاسو فلقاتلوكم نو خام خا جنگ به کره و تاسو سره پمنس کی بک الله یو نعمت را دی الله وی کما غوختله و د کافرن به پتاسو زور ور کره و پتاسو مسلط شه همیشه به سره جنگونه کوله خدا خدا الله رحم دی تاسو له روح به عزت تر کره سناشنا عزت اللہ دی مسلمانان اللہ ورکڑے وہ مسلمانان پا عزت نہ پوئی جی اقبل حراب یعنی دا مسلمانان دا نم صرف کافی دے دا کافران دا پارا دمرت اللہ وی رولی جی فَإِنِ اَعْتَزَلُوكُمْ نُكَ دُوِي جُدَائِشُ تَاسُنَا فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ بَجَّنْگِ وَنَكُ تَاسُ سَرَا وَأَلْقَوْ إِلَيْكُمُ السَّل چی او قوم دا سر جنگ نکی او خبر رامخی تکڑ دا سیشی دا سلحی فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا نو ندا مقرر کری اللہ ستاسو دا پارا پا غیبان دی حس لارا لارا دا سر لارا دا جنگ بیا بو سر جنگ نکو ہاں یو بل قوم دے چی ردوی سر گنجائش نکی گی ستجدون آخرین زرد چی اوبم میتاسو نور کسان یوریدون ای یأمنوکم و یأمنو قوما چی اراده بلری چی زان پا امن کی کتاسو نا یا پا امن کی زانو نا دا قوم خپلنا مطلب دا جدا سری منافقان دی هر طرف چلی دلتا دا کافرانو سر دا دوستی خبری کئی او بیا دا مسلمانان سر دوستے خبری کئی کلما ردو الى الفتنة ارکسو فیها ہر کل چی واپس کڑی شی دوی فتنی تا نو زلیل شی پاگئی کی سمت لب دی ہر کل چی دوی تا دعوت ورکڑی شی دا فتنی نمورد کفر و شرک تے نو ڈائریک پاکی ورنن وزی زلیل شی عمل پی کئی اسا مسلمانان خونے دی جا فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ نو که جدا نشو دوی استاسو نا ویلقو الیکم السلم او پیش نکر تاسو تسلها ویکوفو ایدیهم او بند نکر اللہ سنخ پل فخذوهم نوونی سی دوی وقتلوهم او قتل کی دوی حیث ثقیفتموهم کم زیکی چی امومی تاسو دوی لرا و اولائکم جعلنا لکم علیهم سلطانا مبینا او هم دا کسان منگ
ګرځولي او هم دا کسان مونږ ګرځولي دوی لره په تاسو باندې دلیل ښکاره او هم دا کسان مونږ ګرځولي تاسو لره په دوی باندې دلیل ښکاره یعنی ستاسو په دوی باندې دلیل څه دی ښکاره دی دلیل څه دی جنگ دې لاس بند نه کړو د سولې خبره نه کوي او منافقت کوي او کفر کې ورننوځي نو ځکه الله وایي واولئکم هم دا کسان جعلنا لکم من ګرځولی د ستاسو دپاره یا ګرځولی د ستاسو دپاره علیهم په دوی باندې سلطان مبین دلیل ښکاره اوس الله سبحانه وتعالی د قتل مسله بیانوي د قتل احکام بروړي چې یو مسلمان ووجلی شي نو څه به کوي او څه به نه کوي دا قتل چې کیږي نو دا کله په خطا سره یو کله عمد سره قصدني د قتل خطا خپل احکام دي او هغه قتل چې قصدن عمدن وشي د هغې خپل احکام دي نو الله هغه احکام بیانوي وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا او ندي جايز يوم مؤمن لرا چې قتل کې بل مؤمن دا بنیاد شو یعنی په هیڅ شان یو مؤمن له ندي جايز چې بل مؤمن قتل کې الا خطا مگر په خطا سره دا کېدی شي دې خو څوک ګارنټي نشي ورکولی کېږي دا به نه کېږي او خطا ده کېدی شي نو که په خطا سره وشي نو بیا دا جدا خبره ده طریقه څه ده کیږي بس ومن قتل مؤمنا خطا او هر هغه چا چې قتل کو قتل کو مؤمن په خطا سره فتحرير رقبه مؤمنه نو په ده باندې لازم دي ازادول د مري مؤمن دا حق ده چا ده حق ده الله دي که حق ده وارثانو دي ده اولياو دي حق ده الله دي ودية مسلمة الى اهله او ديته چه وسپار لي بشي وارثانو ده مقتول تا ده حق ده چا ده وارثانو الا يصدقوا مگر ده چه اغوی مافی ہو که اغوی ماف کرده بس سيد ده ديت فسي حدیثونو کرا غلی ده سل او خان ده ديت وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق أو كذا وود داس قومنا تفمن ستاسو نا فإن كان من قوم عدو لكم بس كودا مقتول دي وداس قومنا تي دشمنان ستاسو وهو مؤمن وغير مؤمني فتحرير رقبة مؤمنة نلازم دي أزادول دمري مؤمن دا اوس دویم قسم خلق دی مقتول د دې قوم نه دی چې هغه قوم په اصل کې څه دی کافران دي چې دا د مسلمانانو دشمنان دي خو دا سړی په خپله څه دی مؤمن دی اسلام معلوم نه و یعنی قوم ته اسلام معلوم نه و نو یو مسلمان غلام یا وینځه ازادول دي بس دیت به ساقط ولې ساقط التوارثان كافران دي نا بل قيد وسرم ولا لو نا نا زكي جدار روان كافران دي لوز نريش دو خبريش كافران دي لوز وسرنش دي وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق او کدی او د دې قوم نه چې په منځ تاسو په منځ دا وی کې لوزي فدیه مسلمه الى اهله نو لازم دې دیت چې اوس پر لې شي وارثانو دا غته وتحرير رقبه مؤمنه او ازاد ولد مري مؤمن دي هلم دې دلته دا قوم کافر نه لوش دې فمن لم يجد
بس كسوک ونه مومي دا سيجي دا مري ازادول ديت خو دا وارثانو خبره ده كده دا ماف کو مافي کو غواړي غواړي هر چی دا الله حق ده نو هغه خودي نو كسوک دا مري نشي ازادول غلام يا ني لکه زمونږ دی وختو کم چې کمته مري ګوري وينځه به ګوري فصيام شهرين متتابعين نني ولد وجودي دو ميشتي پر لپسي ها الا كعذر من سكراشي نبيا ام داك كزين دي شروع كم جي پر خدي لك سره بيمار شو فزنان بندي بيماري رالا دمياشتا دختر ورز رالا دختر بورز روجني وسري حرام دي نبي دي خپل شمار پورا کوي توبة من الله دا اساني دا طرف دا اللانا چه خبر يبا دي ختمك وكان الله عليما حكيما او دي الله پوها حكمتون والا بعض علماء دا ويلي دي لك اوز كده چه سر دي دو مشت رجوني و طاقت نهي لچا نسبك بعض علماء دا جواب کرده وش پیتا مسکنان بورکه قياسي كده ده بكم كفارة رجوع كفارة خود دي سنشت شبهت مسكنان شبهت مسكنان ملده شبهت مسكنان چه سره ده خيص ره كوروالو كي كفارة ده رادا او ده غشان چه خزت سر زهارو كي تاسو ده والله ده او سره دی داسی تازه ناسی قالیم بانی پوسو نخبری که نور سو ده ذهن بنده و کرا ایسا سو قاری خبری تا سوچتے تکه چی ناس دیتے چی زن پا کتاب ازده کوئی دا زن پا دا اللہ پا کتاب پوا کوئی نو دویم دا کفار پا زیار کی دا چی دویم اشتی پر لپسی روجی که دی طاقت نی بیش پیتا مسکنان لخوران بعض علماء دلتم داوئی خراجه دادا چی دلتا اللہ نده ذکر کری نمک بمغلی پاتی شو که دارو جی سوک نیشی نیوی بودا دے بودای دا دیسی بیماری دا چی بھئی گنجائش پکی نیشتی نو بس بیا پی سنیشتی توب دی اوباسی اللہ تیرو جوک دلیل پی سر جیسا پی نیشتی اللہ نده ذکر کری او کچر تسب پیوی نو ولی اللہ تصدی چی نیشی ویلے التے ویلے شوا ودلتا ولی نوی ویلے بے بے کر سمخی اللہ نسے ونوی ومن یقتل مؤمنا متعمدا او چاچی قتل کو مؤمن پا قصد سرا قصدن عمدن فجزاؤه جہنم خالدا فیها نبدلد دا جہنم دے ہمیں شبی پاغی کی وغضب اللہ علیہ او غزب کرے اللہ پاغا باندی ولعنہ و لعنتی کرے دے پاغا وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا او تیر کرے دے غلر عذاب لوئے دا دا قصدن قتل سزاد پا دی بانی با اکتفاو کو انشاءاللہ سباب دا سلور نوی 94 نمبر آیت نشورو کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن باندی هذا واللہ اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.